شیرآباد تا نه لاهور په فرنٹ باندې زمونږه ناکبندی موجود وه په دغه دوران کې مونږ ته اطلاع ملو شوه چې یو مزدنما هینو ټرک دی چې نمبر دی 9934 اس جی ای چې په دې کې چې کوم دی نو باری مقدار کې منشیات دي او د جهانګیري د غاړې نه چې کوم دی نو دېخوا سوابی سایډ ته را روانه ده په دغه اطلاع باندې اس ایچ او لاهور شفیق خان چې کوم دی نو خپله ناکبندي نور هم سخته کړه او کله چې دا ټرک نمودار شو نو ده ته د ودرېدو اشاره ورکړی شوه ټرک ودرولی شو د ټرک ډرایور چې کوم دی نو محمد آصف ول فلک شیر سکنه شیخوپوره او کلندر چې ده سره و نو کلیم ول محمد امین سکنه شیخوپوره دا دواړه چې کوم دی نو راکوز کړی شو او د ټرک تلاشي وویشتی شوه په ټرک کې خفیه خانه وه د خفیه خانې نه چې کوم دی نو 12 پیکټ چرس چې هغه وزن کړی شو نو 12234 ګرام چرسو خطر دا کرنګي اپیم چې کوم دی نو دوه پیکټ چې هغه وزن کړی شو نو هغه 2132 ګرام ورکی چې کوم دی نو درې پیکټ هیروین پراتو چې هغه وزن کړی شو نو هغه 3101 ګرام او خطر په دغه برآمدګۍ باندې د دې دواړو ملزمانو خلاف ستاسو د وړاندې ولاړ دي د دوی خلاف چې کوم دی نو مقدمه علت 282 جرم 94 سی این ایس ای مورخه 14/4/2020 په تانه لاهور کې درج رجسټر شوه.